دا د دوه احتمال لري هم د عام هم د خاص نو والسماء و ما بناها موسم را دي دلته هم را دي که خاص مراده بانی د اسمان څوک دی الله نه دي علم کما لم تکون تعلم وکانا فضل د الله می ربانی در باندې ډیر لوی دی په ایمان سره نبوت سره ټول فضل تعالی الله درکړي بیا را دی په دغه باندې په منافقان باندې منافقان د حق پرس په خلاف باندې پټی جرګی کوي څه کوي پټی جرګی کوي الله څه وایي لا خیر ایس خیر نشته فی کثیرین په ډیرو ډیرو کې د جوړې جرګونا په ډیرو جرګو کې د جوړ څه خیره نشته لا خیر فی کثیرین من نجواهم نجوا پټ رازداری جرګی ته وایي راز د راز جرګو کې هیڅ خیر نشته دوا په دوا دری په دری پټي کوټو کې جرګا الا مگر منا له سړی امر امر کوي به صدقه دین په خیراتونو سره یو سړی پټ جرګا کوي چې راځي چې کوم دینو څه دې خیراته د پاره دې جمعه جوړولو لپاره څه کوو ها چند کوو ملا حسین کاشفی در تفسیر خود نوشتا می کند که ما از جمله الفاظ عام است مطلب این شد که پیغمبر عالم غیب است ما خو زاهدو کنه ما څوک تفسیر حسینی والا ملا حسین کاشفی دا شیوخه تو نیل السائرین کی مولانا محمد طاهر رحمه الله فرمایدا شیو خبره معتبر نه ښه چا خبره نشیو خبره معتبر نه ده اما هو لکنه چې من اما یحتملان العموم ولا خصوص دوه احتمال لري پوښي د قشنت د دې چیزونو سره تعلق لري هغه سوالونو جوابونه به کوو خو نور بهر نه مونږه مفتیان یو رونو او نه قاضیان یو دلته الحمدلله په دې خار کې مفتیان هم شته او قاضیان هم شتاره کپوس بیا غو نه وکي مانجی هیڅ جرګو کې خیر نشته مگر هغه جرګو کې خیر دی چې سړی د خیراتونو باس پکې کوي د څه باس کوي د څه باس پکې کوي د خیراتونو چې یاره سبب څوک مري سبب څوک مري چې اسقات واخلو دا الا من اخذ به صدقه نه وای بلکې توي الا من امر به صدقه دین جرګه د شکایې چې سبالا پلانیزه کی محل د خیرات دی دله پیسې څوک څوک ورکی پلانیزه کی جهاد دی د جهاد لپاره پیسې څوک څوک ورکی راځي اوس میتون کو جرګه کو پدې کی امره به صدقه ورته څنګه اخذه به صدقه نه نیولې چې خیرات به څنګه واخلو دا جرګه تاسو کوي پوښې امره به صدقه دی امر به صدقه دی یو او معروف آیا جرګا یو سړی داسې کوي چې راشي جرګا کو څنګه جرګا چې دا ټي وي وشار دا حرام کارونه کیږي دا به څنګه دفکو آیا دا پرایز دا خلک چې کوم دنو دی منځ ته مکمل څنګه راشي ټول منځ والا څنګه جوړ شي وای نه شي دغه شان د جرګې کول لکه مشوره د تبلیغیانو مشوره د څه تبلیغیانو مشوره د مجاهدینو امر بالمعروف امر معروف د پاره چې کوم جنو جرګه کول میټن کوله دام په دې کې راغی ښا په څه کې راغی سب راځي چې ورزو پلاني سره منځل نه راځي منځ ته راغواړو معروفین آیا یو سړی زکات نه ورکې ورزو دا پیړال دی څه شه دی پیړال خو دې خو زکات نه ورکې راځي چې کوم دی له وشه لکه زکات ولې نه ورکې معروف دی ادا د فرایض ټول معروف دي ښا ادا د فرایض جميع افعال البر دا په دغه دي دا معروف دي او اصلاح بین نه یا جرګه کو د دوه کسانو د جوړې لپاره دوه کسانو باندې دا کو کوم چې جوړه د لپاره جرګه کوي د قدرون علاوه و ما يفعل چا جدا کارونه وکړه اتقا مرزات الله د خدای درضا د لپاره د الله درضا د لټولو د لپاره پس او فنو چې اجر عظیم اجر دی ور به کو غل له اجر اجر عظیم به دا سړي له زور کوم وایي اوس کې یو سړی جرګه کوي خو د مسلمان په خلاف باندې د مجاهدینو په خلاف باندې نو بیا ومن یشاقق رسولا او چا چې خلاف وکړي پیغمبر دغه ترما رامي چې کوم دینو دغه ترما منافق بیا د مدینې نو تختیدو وي مکې ته کوم ځای ته لاړ یو خزي کرا جرا شو نو د حسن د جناحو چې موږ خو نه خدای پاک دغه وساتي لسانی صارم لاعب فيه وبحر لا تقدره دلاو
زما جبا چې دا نو دا تورا دا حسن صاحب وې زما جبا چې دا تورا دا تورا لسانی ساری من لعیب فی و بحری زما د دماغ دریاب چې دی کنه نو دیا په ګوکو باندې سګیږي نه خړیږي په ګوکو باندې نه خړی نو هغه پس یو څو شرونه وروشه غول چا پسی اگر خدی بسی چه ما خدیو چه اوزا خدای دیو رکا اوزا اللہ دی شکو تو شرمن و شرم آستا پو وجه زو شرمی دما که تل ما نوی دیرا کرده ما حسان سیب ما پسی والی دا شروع ویده آل تام و شرم دا غزه نا بزه که دیرا شوال تا اغلا کرده ایست آل تام پو شرمن و شرم آخدای پاک ایست چا مر که بیا مردار کم دا آغا تول ما ده خلو حکم رام دی غد تخصیص بچا پوری نشته باغه پوری نشته ده و ما یو شاکی که رسول اچه چه خلاف وگده پیغمبر پس داگه نه چی ده تمالون شیر سامالا را او تابیداری وگده غیر دلار ده مومنانو نا نو معلوم داش و مست که ماویلو چه نجات پر دو زریری دی ده نجات سو لاری دی یو چره یو ده کتاب الله او دویم ده رجال الله یو ده سو یو کتاب الله ده بل چره رجال الله یو ده نجات زریا دادا چه الله پاک کم را لګلې کتاب دی پیغمبر صاحب کوم سنت چروړې کم قانون چې پیغمبر وروړې قانون دی هغه نه یو سره خلاف کوي یو او دویم چې کوم دی د مسلمانانو په ناشو قدم نه دی د مؤمنانو په ناشو قدم نه دی بل طرف ته روان دی دا دوا قانونه کچا کې وو الله ونولیه ما تولا ونسلیه جهنم وسعد مسیرا زبواړو دلاله چې کوم طرف ته ووخته او داخل به کوم دلاله جهنم ته وسعد مسیرا او ډېر بد دی ورته جهنم ډېر بد دی امام شافعی صاحب نه چا پوښتنه وکړه رحمه الله چې ته په قران کې ماته دلیل پیښه د اجماع د حجتیت د پاره ستا څه یعنی څه دلیل لې قران ته ولټوا چې کوم ځای کې ستا دغه پاره څه لري پوښې الله اکبر یو ملګری دغه علی کلی دی چې د ماخام د درې رکعات لپاره حدیث دی او کنيشته ماشاءالله ماشاءالله امام قرطبی در رومانی مدارب که ابن کثیر بیضاوی دارنگی تفسیر مظهری جساس کبیر آدارنگی خازینه آدارنگی چکم دنو المستصفاد امام غزالی طولو دارنگی شیخ الاسلام ابن تیمیه و مجموع الفتوا کی دا خبر کړی دا چې دا استنباط چې د امام شافعی څخه دی دا بهترین استنباط دی واقع خبر د حدیث سره مطابق دی کما سم الله یجمع امتی خدای پاک بزما امت په گمراهی باندې نه جمع کوي هیڅ کله او من شذا شذا په نازما د اجماع د زما د امت د اجماع نه چې چا خلاف وک شذا په ناری نو دا سره شاز جانم کې به گزارشی وساد مسیرا ان الله یقمن الله فلا یخر باخر نه کې جشر او انشاء الله سره باقی ما شو د دینه چار پاجو واړي چا جشر او الله سره یقمن دا سره گمراه شو کله لری گمراه سره ای یدرونا داخل کواز نه کوي مشرکان من دون غیر الله نه الا ان اصل مگر جن کو تا مړو تا و ای یدرونا واز نه کوي فریاد نه کوي مگر شیطان ته چغل رټل شو شیطان دې شیطان نه مراد دلته کې هغه شیطان دې چې کوم په دې بوتانو کې پرون دننه وسید هغه شیطان چې په بوتانو کې وو لعنه الله او لعنت کړی الله شړل دي شیطان را د الله د رحمن نه او قال او دا خبره هم ویله و دي لاتخذنا لاتخذنا زبا ونسم من عباد کا استاد بندگانو نه نصیبا برخه مفروضه مقرر کړی شوی مقرر کړی شوی خ نصیب مفروضا یا غا حساب کرشوی یا غا حساب چکنو پر کرشوی نو دا بز مقرر کموی مقصد دا دی جزما ملگری با هم سوک بی چی جهانم تبرا سرا لارشی و زیبا نصیب مفروض دا مانا دا زبا گمرا کما جول را ولا امان یا نهم خما خبا جول آرزوگانی ور کما ولا آمرا نهم زبا جو تامرو کم شیطان بود وی شیطان وسوسا بوا چوما فلا یبت کننا پری کئی با دیو دو چر پایانو دو دنگرو وگونا دو بل چاپنم غیر اللہ پنم دا دو لیزوان دو لسما دا دو کاکا سوی و لسما دا دو می عمر بابا چکم دنو سره ما نخت از ما سیبالوا دا دا شو کنا نیا سیبتاز ولی خواب شوی نو ولی پیر بابا از من نکنه او چا خو الہ خو نده کنا چو نده الہ نده بندر خدای نره بندره بیشک که خدای نره خوب بندره
خدای مګانا بشک چې بندر خدای نه دی بشک چې بندر او نور ټول وړ صفات پرشتیا دي ها نور صفاتونه ده بشر صفاتونه رشتیا دي کنه او د محمد رسول الله چې کومه فضیلت چې باغ چي بعد از خدا بزرگ توی قسم مختصر زبا گمراه کم او داغوگونه با پریکی ده بل چاپنون خواه آغو با پریکول کنه ما جال الله من بحیرتین ولا صاحبانیم ولا وسیلتین ولا حام ال تا بحیره آغوگونه اشلاول بنام بغیر الله پرون دارا واق با دی سیر کن ولا آمران نام خمقه و زبا دیو تا آمرو کما دیو تا وزه وسوسه واچو ما پزرکی باو تا دا حبر واچو ما جه فلا یغیرون خلق الله الله په یو شکل بدل پیدا کړی او ته شکل له بدل کا الله په خسته ګیره پیدا کړی وي او ته وې چې ګنده داسګه شیطان او اجر او خره ومال الله دې کا ګیره څنګه بلان کا اجي د خرابې وباسا فلا یغیرون خلق الله تغییر باور کی دا خلق الله د الله پیدائش لرا د الله دین لرا الله چې په کوم شکل کې پیدا کړل نو هغه لرا دوز دلته کې تغییر د دین الله پرې کې راځي خصام پرې کې راځي خاصی کول د انسان کنا او دا نه کې خال له ګول د زنانه هم پرې کې راځي او ګیره لنډول ګیره خرول هم پرې تغییر څه کې راځي خلق الله کې راځي وې پرشتي आवाज کوي پرشتي وې الحمدلله الذی زینا رجال بالروح ونساء بالزوائب خدای شکر دی خدای استا حمد و سنا چه خلی دی خشکا کردی دی پتس بانی پتی سر و اختان بانی او سڑی دی خشکا کردی دی پتی غط و غط و گیرو باندی غط و غط و گیرو باندی او چوک چه گیر خرهی او تا زمنگ دا خواسته چه کو تلاری کنا نزاناناو تا واجی دا سر بیخ نو خرهی ولی چه دوار یو شندشی کنا منا اغا دی سر پیخی او تا دی گیر خرهی دا ظلم نده ای نو سر د زنانو لپاره خرول چې څنګه مسله ده د قرنګي ګیره خرول د شړې لپاره څه دی یاره مسله ده مسله ناروا دی بهر صورت عملګری بناسي ډیر ګیره خرېلی خدای یاد ساتي ګیره خرول اسید خدای لحاظ کوي ګیره مخروي په دې خدای ناراض کیږي او شیطان خوشاليږي ولی شیطان دا ګیره خرول کنه ما ګیره باندې څکه اسی چې ګنده بابر چې دنو تاګه کړي توحید کې له څوکې هټ کافر دي توحید ګور سپکاوي د ګیره کول سره کم سره چې ګیره خړی او ځان شیشه ته ګنده دا شیشه د پامو کې یاره الهه ایستا شوما اله دې بیغمه شوم نو هټ کافر دي اسی ځان ته ګناګار وای ګیره خړی خو خو ته نه وای ګیره خړی خو ته نه وای خو کافر نه دي خو فاسق ده او که گیره خره او بس پس ده خره اولو نویسی علا اله خسته شما او دا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده سنت و توحین ده زکر جگم جنو آقا پا کافر شو او دا رنگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیری کرده ده کم سره چی گیره خره اگه تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زکره او دا چی ویلی ویلکم آ خدای دی غرب کو تبا کا منا ملکم آتاسو چا گیره اخره وی او دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام من تصوص احادیث کی دا خبر کړي او فیر اللحا گیره پورا پری دوی او فیر اللحا گیره وافی کافی پری دوی واف اللحا گیره چکم جنو تره معاف کئی و تا کتی موار وڑی نو محمد رسول اللہ من تا پریاد کئی چی گیره لاسا موار وڑا شیطان چی وار وڑا یو سره شیطان خبر منی ناغت سنگی اغت سنگی الله اکبر فلا غیرنا خلق الله و ما يتخذ الشيطان چاچ ونیو شیطان دوست من دون الله د الله نه یک نندا سره توانی د فخاره توانی سره یا یتو ما د ورکه شیطان جو لرا یا یری اور زگان ورکه وعده نه کی جو سره شیطان مگر دو کی ولای کدا خلق ما واهم زید جو جهنم دی ولای جو نو بنئ نه ان هدا غی نه ما هی ساز زید اخلاصی و زید پنا بنئ ولجنا کسنا من جو ایمان اور عمل صالح کړي مطلب ایمان اور د الله په قران باندې یقین دی عمل صالح کړي پیغمبر په سنتو ځان جوړي زر دې چې داخل وګو جلاله جنتونو نه جاری به اعلان دغه نور نه مشه به پدې کې مشه وعده د الله رښتیا ده څو دې رښتیا وي کې د الله نه پوهې نه کی دا جنت تو ارزوګان نه ملاويږي
نشتا استاس په امیدونو نه دالي کتاب چا جامل کو بد جزاب ور پېښې پېدې سره نه به دې ځان ته پرغه دلانه ولي دوست نه دادي چا جامل کو مزان صالح دي نه کاملونو نه حالت یو کو جنې وي خزه یو کو سره وي ادم مؤمن وي داخل به داخل شي جنان ته ظلم به نه کړی شي دی باندې انقير و من اثر سو ډېر خسته دي په دین کې راغ چانه چا خالص کې خپل دین عمل الله درزه ده پاره اجه متبيل سنت وي تابع شي ملت د ابراهيم چا پاک دین دي او واتخذ الله نیولی و اللہ پاک ابراهیم علیہ السلام لرا خلیلن صفا دوست بیا دعوت توحید ولی اللہ خواست دخلی پواکی دیتا اسمانون کی قسمان که کری وکان اللہ دی اللہ پاک بکل شیع محیطا پا عصبا نیرا گیرون کی فرائل ما قدر السر و آخر دوائن رب شرح لی سرح اتام لیسان و قولی دستور دیدی سوار دوی محیصو احکام سلطانیه کی و دا تقریبا ما تو حکمنا تیر شروع دا نهم حکم دی پا دی که پتی پا مخکنه مسائلو باندی اگر قوائد باندی رشنائی غرغی دی توی تنویر علا ما سبق و یس کفتون کفی نیسای دی زنو شروع دی و یس کفتون کفی نیسای داخل تقوز کستان پا بادر زنانو کی د زنانو په اړه کتان تپوس کوي قولوا يا پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله یفتیکم فیه نا الله جواب درکې تاسو لا مبارک زنانو کې الله یفتیکم الله تاسو لا فتوا درکې فتوا یې بار کې هغه مضبوط جواب نه چې پای کې شک شوب نه و ما یتر علیکم فی الکتاب اذر یې فتوا درکې تاسو ته جواب درکې هغه کتاب چې رسول کې تاسو ته یا حکمنا اغا خبری چکم مستحقی کتاس باندی فیل کتابی اللہ پی کتاب چی دچا پو بارا کی فتوہ در کئی فی اتام نسائی اغا یتیمانو جنکو پو بارا کی اللہ تعالی جنکی لار توتو نمون نماکتی والا ہمنا چنور کوئی اغا محرم لرا اغا مراس لرا چکم مخرق لیشوی اغا پارا دا حضیت ترخنا در جنکی یتیمانو مراس نور کوئی ادارنګې په نکاح تړون رسو بیرتا راکم ما چون کړې اغنه ورکوي وترغبونا انت کېوونا استا سودا تمامې رغبتم کوي پریشم کوي چې په نکاح واهلو یا ایرا سوي د نکاح خسترونا سلا وروباسو که رغبت د پر سلام راشین ایرا سوي دې کې نه بد شکل وا او که چې تا خستون بیا نو ترغبونا تاسو رغبت کوي انت کېوونا چې هغه په نکاح واهلي ابن مالک رحمت اللہ علیہ پرشے چوئی در غیبہ صلح کلم قدر رازی دا انمہ کی حرف جر کلم قدر راشی سیاق و سباق نبت روبا شی که فیشی پمانا دا میلان سرا رغبت و تمنا عرضو سرا قرانشی پمانا دا اراز سرا و ترغمونا انتن کے حوما وَلِي مُسْتَزَفِينَا مِنَا بِلْدَانِ دارنگی اللہ تاستا جواب در کئی ببارد کمزور و معشمانو کی چاگم یتیمان لکان دی اغا حکم داری چان تقوم لیتاما بالقسط ودرگی یتیمان در پارا پی انصاف فیصلہ پی انصاف ہو کئی سرپرستی پی انصاف ہو کئی مشری پی انصاف ہو کئی وما تا فعلو من خیر اغا کار کوئی تاسو خکارنا فین اللہ آقانا بیه علیم و اللہ جل شان ہو داری بنیاد بانی پوئی گی داری پا حالت اللہ ہوئی دا حکم شو چې کله تاسو ته څوک تخص کوي د یتیمانو جنازو باره کې څنګه چلو شي الله انصاف وشي انصاف وکړي او سه انصاف کپه نکاح واخلي ته مهر ورکول شي واخله ته نیش ورکول مهر یتیم جنې د ظلم نه کوي لارنګ یو یتیم ماشوم دی که سرپرستی کولی شي وی کا انصاف سره که سرپرستی کولی شي کنه نو بل چلا ورکا بل چا بل سو دی حفاظت کوي قلنا د فیصله دا وکړه او ما ته پړم خیر ان فین الله تعالی بی علیم کم کار د خیر چې کوي الله پوي که په کوم نیت کې الله خبر دی دا بل حکم ذکر کوي اوس د بلو صدر سیدو د پاول کا په دغه ورځ موږ پر هغه پر دامن مسلمانان دغه دی دي زموږ لري زموږ دی زموږ وای د امرات خافت من بالي او مشوزن کچې ته وخزه وېری دلا یا خافت تمہ د علمت سره دی یا خافت چوېری دلا یا پوه شو زما خاون ما سره خلاف ورزی کوي زیاتې کوي نشوز معنا ظلم را سکے زیاتې کوي او راز نه از معنا مخړې فراج ما حدیث ته ناله مو په دې ډول باندې چې صحابه نو ما سلحان چې جوړو چې خپل من سي جوړا ګور دا جوړ کول دا خري الله وي
وعزرت الانفس هو الشحا او حاضر قلع شويره دار شاف نفسونه كي بخل شح او حر سرا سرا بخل چكو مياد شحوه هار ناق سرا تبران فطرتن الله دا پیرا قلعه ده چه دا شنده ادانه كي حرس لاریم کوئی نشوی وچه طور ده ده سی شحن ومن یوک شح نفسه طور چه ده نفس ده شح و ده حرس نه ده غیر بخل نه چه غصه تلشی ده خلق کامیان ده الله دلتان داوی وعزرت الانفس شحا خوان داوی چه طول ده زماوی اخذ داوی چه ناحس ده زما پتبوی نو اللہ وی چنا جوڑو که خیر دے تو گئی جوڑو که جوڑو که رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارادہ کڑے وا یا طلاق کڑے وا دس و درد رہا دا طلاق اولو آیا بلتیر طلاق کڑے وا بیا را لکی عمد سم دا سوالو پز بستا پر نکا کیم آزمانو با دار سماح دا عشر رہا دا بسل دا جوڑو وا دا جوڑو وا کن او دارنگی د محمد بن مسلمه رضی الله عنه لوروا هغه دا رافی بن خدیج رضی الله عنه خزوا نو رافی بن خدیج دغه پاسه بل خزوا کړه نو جوان خزوا نو هغه سره مین محبت بډې رونو دې مسکینه خزې تلګ دسی سم دغه نه کتل نو دې و ته ویل چې مال طلاق را کوي ځنه کومه خريخه ایسه طلاق نه وای بیا سوالو ته رجوع کا نو رجوع کړه بیا و چې مال طلاق را کا هغه بیا طلاق ورته پدریم کړه چې بیا چې دا خپښو نه غوته وي که په دقه طریقه سره زما سپاتګي هما سره زېشتا او که چېرته مستی که مستی دا بیا نو دریم طلاق دی بیا په یو ځل تعالی زو طلاق درکوم بیا ته درجو حکم زما بیا نشته لري ستاسو خوښې زه خو دغه طریقې سره تا ساتم ادي نه زیاتې نشي کولای راځه چې جوړو ایسه په دغه طریقه سره شو دواړه زه کله وایم چې بس نو خیر جوړه کول دا خیر راځي شو په دغه باندې راضی شو خدا پا دقا بانی پا چه بانی راضی شو پا دی آخری ظلم زیاده بانی اگر ستا پا نکا کی با ایما نو راست چه گیر یا بری خیصا کوا خو ستا پا نکا کی با خدا خیر او نکا نمی مو باسا من دغسی جوڑا وشی بیا خیر دی اگر چه ما پڑتا نا خوان تا ایسره خو زما اختر حقوق تا تا در بخلی سوڑا اخری در بخلی خوچ نو راتا سو نوائی وصل خو خیر ذکر الله جوړو ته خیر د دې فرقت نه د دې مشوز نه د دې اعتراض نه دا جوړ کول خیر کنه وصل خو خیر اسم تفضیل دی مفضل علی دلته نشته مقدر دی کنه نو دا مخکنه په قرینه سره ترې هغه مقدر روباس وصل خو خیر ولن تستجو اس کله طاقت نه لای تاسو چې انصاف وکړ زنانه او مسکی ولا حرست مگر که تاسو ډیر خلص لرئ فلا تمیلو کل میلی ما کګی دی یو طرف ته پورا کګی دل سره ما مایل کی دی یو طرف ته پورا مایل کی دل سره پته زرو ها بیا پری دی تاسو دی وی ویل را کرم الله کدی پشان د تویزان د بار نه دسی نه پورا پری دی چې خلاص شي او نه سم خزر ته وای د قشم د بار ویزان دنو رسول علی وکړه خدای نه ځان خدای نه ویلی درای د بدن ځان بشک فین الله کان غفور رحیم الله بخون کې مهربان دی وای تفرق کدا خز خون بیل شو یو بلنا یو نه الله کولا دې سره دی الله به پروا کی ټول دې سره دی خز بام الله به پروا دا کی به پروا کی او تا کا شند دا خون هم خز دې پارا بل خون ته چې تفله پیدا کی مالدار به کی زړه په ولر نور کی او دا قران کې دا سړی د پاره یو نه الله کله می سړتي دوړ د پاره الله په دغه وسو وکام الله دی الله جل شانه واسع فراخ په هر سکه حکیم او حکمتونه په هر سکه د الله په هر کا کې حکمت وی او تعالی کې فراخ قدرتونه والا دی ولله ما فی السماوات خاص د خدای په اختیار کې ساس مانو کې یو قسمت کې دی وال کر وسه نه لذیل کان ما وسه کړه تعالی هر پتا حکم کړه هر پتا چې الله ور کړی شوی د خدای له کتاب ساس مانو کې و ایاکم تاسو ته هم دا وسه ته څنګه وسه ده ان تقوا الله وی دې د الله نه وین تا شروع ته تاسو کو کړو ته فین الله ما فی السماوات و ما فی الارض یقینا د خدای په اختیار کې ساس مانو کې یو قسمت کې دی وقال الله غنيا حميدا الله دي پرواز او دي حميدا صفات دي شي زاد دي الله وي چې که جدا شلای الله واسع حکیم دی په دې باندې دا تفسیر کړه ولي الله ما فی السماوات و ما فی الارض روز کوي الله وي غنيا حميدا هغه د پاره تفسیر کړه ولي الله ما فی فین الله ما فی السماوات و ما فی الارض او بیا وي چې کوم دی الله په وکفا بالله وکیل ادا په دې تفسیر کوي ولي الله ما فی السماوات و ما فی الارض دا هر یو مدراد پارا دا یو دلیل رحمات کا اللہ جل شانہ ہو ذکر چھے مدلولات بدل بدل دی این یشا یو ذہی بکم ایوہ الناس
کله واڑی تاسو به بوزي خلق وياتي بیا خلک نور خلق براوي دا په خدای باندې ډېر آسان کار دی الله په دې قادر دی وقان الله على ذلك الله په دې پرې کار باندې قادر او قدرت والا ذات من کان یرید ثواب دنیا سو چیرا دلری ثواب دنیا غنیمت د دنیا عند الله ثواب دنیا خدای سره د دنیا ثوابونه همشته د دنیا ان اجر او ثواب همشته والآخرة دا آخرت همشته یو مغواره صرف دلوان دنیا بلکه دنیا آخرت دواره غواره یکنان اللہ فکاری دون که بسیر آلی دون گره وز دا درین قسم دیت ترغیب دا اللہ جل شانهو اطاعت و تابداری تور کئی آدارنگی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابداری تا ترغیب ور کئی آدارنگی اگا اصول اربعا مقاصد اربعا پا تفسیر سر رسو ذکر کئی او زجر منافقان و دارگی یهود دو پارا همشتا دیان یا ایواللزین آمانی مسلمانانو کونو شی قوامینا بالقسطی قوامینا ادری دلی یا قائدارو بالقسط پی انصاب سرا شهداء بیانون کرا مسئلہ توحید خاص اللہ در ازال پارا شی ادری دلی او قوام شغل مبالغہ دا قائم پی انصاب سرا امی شوالیو کئی شهداء گوائیو کئی دا اللہ در ازال پارا واللہ وعلان خوصیکم اگر کستا پناف سنو بانی ضراری اویل والدین یا دا مر پلا دا پارا ضراری دا گوائی یا دا قلوان دا پارا ضراری ای یکن غنیان کوی ما شود علیه غنی وی یا غریب وی د غنی لحاظ مکه د لالچ د دنیا په وجا او د غریب لحاظ مکه وجا غریب دی د شفقت او د دل سوزې په وجا فالله اولا بهما ذکر الله تا تدیر اولاد لایق دی چې د غریب لحاظ کې دی دواړو نه الله تا تبل هوا تا بغاری د پښات نو کوي اسی نه چې تاسو بین صافونه کوي ان تاجلو خواهش پرستی بداوی چې ته د حق نه دلو کې یا خواهش پرستی من کوئی انتا عجلو لتا عجلو او کراحتا انتا عجلو نو عدل سلک حق عن الحق شی نو پر مانا دا میلان سر ری ما یلکی غیما پا خواهش پرستی باندی دا حق نو یا مانا دا جا خواهش پرستی من کوئی زگ جت با انصافو کی که خواهش پرستی دی شروع کرا بینصافی بو کی بینصافی بنا که و این تلو که جب دی تو کرا یا اعراض دې شهادت او گواہی دې وکړه فإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا الله ستاسو په عمل باندې خبر دی کنه الله خو خبريږي او کنه ستانه الله خبر دی او ته چې کوم گواہی کوي خله اړه اړه هم زپوي کوم الله او که به خير راځي کوم الله خبري سزا به زده لري کوم الله شو تلو دا نه دی چې به تور په شهري باندې د شهادت یو شنګري او ته رب شند بیانې ایا راس بالکل انکار کولې چې سره شهادت نه کومه زه سره گواہی نه کومه دا به نه شو یا ایو الله جنانو امنو بالله اے کسانو چې تاسو په خپل ایمان وروړې تجه به کلمه وایې امنو بالله تجربې باندې ایمان وروړې په خدای امنو بالله یا ایو الله جنانو باللسان امنو بالقلب معنا دا شو منافقانو ته خطاب دی منافقانو ته یا يهودو ته یا ایو الله جنانو اے خلکو چې تاسو ایمان وروړې په خوا په امرانه باندې په خواني کتابونو باندې لکه جاهلی موحدین مرادي یا په خواني مسلمانانو مرادي ځان ته چې مؤمنان وایي الله وي اوس ایمان وروړې اوس اوس نه ایمان دې متبر دی مخکنه ایمان خپل وخت متبر وو اوس هغه ایمان تاسو ته په کار نه راځي یا ایو الله جنانو اے مسلمانانو امنو بالله ایمان وروړې بالله په خدای یا مطلب دا دی یا ایو اللہ زمان من ای مسلمانانو پا دی ایمان بانی امی شوالی ہو کئی ایمان دی روڑی دی پا دی ایمان بانی امی شوالی ہو کئی پایدار او ثابت قدم ہو سی پا دی ایمان بانی ایمان کچا روڑو پا اللہ بانی و پا پیغمبر بانی والکتاب اللہ جا کتاب بانی چا اللہ نازل کردی محمد رسول اللہ بانی کتاب چا نازل کردی اللہ پا خواہ ومن یکفر بالله چا چې کفر وکړي په خدای باندې په ملایکو باندې په کتابونو په پیغمبرانو په ورځ قیامت یې کړه دا سره ګمراه شو ډېر لري ګمراهی سره فقط ځل ځلانه بریدا ډېر لري ګمراه شو ان الله جنا قسم چا نو هغه ایمان وروړي په خاص نو کفر بیا کفر وکړي سما نو بیا ایمان وروړي بیا کفر وکړي سما دا د ان کفرن بیا جو کفر زیات کړ هیڅ کله الله باندې دې په اړه بخون کې ورالې دی او نو به تعالی روخه سبیل سمارا توفیق بنور کې د مغفرت کې توبه بنو باشي کنه ادانه کو تلار باب نه خی ولی د جو پزړو کې با ختم قلب راغلی یو ځل ختم قلب چې راشي نو دوباره غا ایمان بیا نه وروړي چې نه وروړي قبلې یم توفیق ما کړه ته بیا نه کوي الله کو ان الذين امنوا موسی علیہ الصلوۃ والسلام د وخت سره تعلق لري موسی علیہ السلام ایمان وروړي دا غیر ایمان نه رسو کافر شو بیا ایمان وروړي پرشار سمانی
دا غید مرن رسول کافر شو سو مزداد کفرانی دا محمد رسول اللہ پا پزاکراتو سراغم کفر اوکر لم یکن اللہ لی آخر اللہم ملا لی آدیا و سبیلہ زیادت دا کفر را گئی کنا سن چه کفر زیادتی گی مدانی ایمانم دا غید مقابلی سکی گی زیادتی گی و زجر شو منافقان دا پارا بشری منافقین خبر ورکا منافقان دا جبی شک دیو پارا زاد دردنا آگا دی چو مطلب چه خلقو کنه چه مسائل سنبان ایمان روڑه و دا غیر مر نرست مرتد شده تو شه شد؟ مرتد شد بس آخر سره نهی مسائل سنبان دین نام انکارو بیا ایساد صلی اللہ علیہ وسلم پا وقتو که خلقو چه ایمان روڑه حوارین دی سمن کفرو بیا کفرو کر کفر سنگو کر دا غیر مر نرست بیا کفرو کر سمن داد کفران بیا زیاد که کفر محمد رسول اللہ پا نمان سره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرا رہے آقا بانیان سر نصرے ایمان را نو زیادت را گئے کن یو مانا دا غدت یا ان اللذین آمن مختلف اوقات اس رولا گوا اگر کچکم جنو مسائل صلی اللہ علیہ وسلم آدھا تلک صبر گو کن لکا دا نسل طول یادے کن دشو گنا دا کن چی یو سر ایک مجم را دا خدا طول دی یہود و دنسر آقا نسل اللہ یادے زکه چې دلته خو دې پلاران او حکم کبا حکم دې موجوده يهوديان ته الله توسه کوي هغه اوري یو تکنه دا وو کبا حته مسلسل خدای شي مونږ نه شي وسره دومره وخت وو ځندې چې هغه چې کومه تا کوفر او کبا رسو هم دې نه دا مقصد دا قوم یاد دې ټول یا پیغمبر اسلام سره ولا دا بیا په اندکه خلک وي ان الذين امنوا وعملوا الصالحات پیغمبر اسلام باندې محمد رسول الله باندې بیا مرتد شو دې ایمان راوړل بیا مرتد شو او بیا که کسی چکم جنو کفر زیاد که نهیز کل اللہ و تباخنه نکی ولی با نکی زکا ختم قلب برای زیاد و قضیون و اللہ لی آدیا و سبیرا اللہ زینا کسانی تا یا تخزنو کافرین منافق صور دے او سرائی دے اللہ زینا کسان دیا تخزنو کافرین چی نیسی دیو کافران را دوستان غیر دمو منان منا ایاب تا غنو این دا غنو عزتا ایاب جو لطی غواری دا غنو عزتا د کافر نه عزت غواړي منافق الله جنا کسان دي تخزون کافرینا چې نيسي کافرانو له دوستان هغه سره دوستي کوي غیر د مؤمنانو نه آیا دوی هغه نه لټوي عزت قوت اذر کی معنی چې دل ځان بچولو د شدت غلبه دا د کافرو د مشرک نه غواړي او حال دا چې د جوړه یا کې نشته ده فإن العزة لله جميعا یقینا عزت خود خدای په اختیار کې ده عزت ورکول او ذلت ورکول د الله په اختیار کې فإن العزة لله جميعا عمر فاروق رضی الله عنه خپل گورنران تخبل گل او دا خبر بکولا چې الله جل شانه تاسو عزت په اسلام در کړي او کثرت او ډیروالی په اسلام در کړي او کله چې تاسو عزت د الله د دین علاوه په بل څه کې واړی نو اعظم لكم الله الله به تاسو په شرمونو وشرمه او ذلیل کوي با ذکر وی صحابه کرام کنا اعظم قوم فاعزنا الله بهذا الكتاب من ذلیل قوم الله په مسره کا عزت راک ذکر الله فإن العزة لله جميعا عزت دې ک غلبه دې ک قدرت دې ک قوت دې ټول د خدای په اختیار کې دی او دا عزت چې غواړي د الله په نام ته دی باندې راځي چې تاسو د کافرانو نه برائت کوئ وقد نزل علیکم فی الکتاب یقینا نازل کړی الله جل شانو په تاسو باندې فی الکتاب د الله په کتاب کې په تورات کې دا خبره ده په انجیل کې دا خبره ده او دا نه په قرآن کې دا خبره ده ان اذا سمعتم آیات الله کله چې تاسو اورئ د الله په آیاتونو باندې کله چې د الله آیاتونو باندې کفر کېدل تا د کفر خبرې واورې دي هغه باندې استهزاء کېدل او ټوکې کېدلې الله تعالی په دې معنا کې نه دوه سره حتی یو پرځو تر دې چې هغه شروع شي په بل خبره باندې یا نه موږ په بل خبره کې ولی کته دغه مجلس کې کېناستې په یو مجلس کې ناروا کار کېږي د پیغمبر خلاف کار کېږي د هغه استهزاء کېږي د شریعت باندې د الله په کتاب استهزاء کېږي بیا هم دوه سره کېناستې انکم اذا مثلهم تام دا په شان د شي پرېشان کی یا د رضا د حالهم کی دا وی د حال باندې تام راځي شوی او په استیزا کې تام سره شریف شي انکم اذا مثلهم تام دا په شان دا ځکه قانون دار ابراهیم نه حیو یو سره به مجلس کې ناشتي یو خبره به وشي په دې مجلس کې د الله د ناراضه کولو د الله د غضب کېدو دغه مجلس کې چې څومره کسان ناشته هغه به ټول شریک شي په دې غزل کې وڅښي
او یو مجلس کی بتناسی کدی مجلس کی یو خبر کیږي د الله رضا کولو نو ټول مجلس کی چې څومره خلق دین او هغه بری کی شریک شي دا زکه چې نو وې له قوم کوي ګره ها په دا مجلس کې کی نه نه حتی یقول فی حدیث می ان الله یقنن الله جان المنافقین جمع کوم کې منافقان لرا کافران لرا په جهنم کې تو یوزې وي کافر دې کما کافر دې تو یوزې جهنم یوزې خو باندې طبقات به بدلی ولیکن جهنم د ټولو د غزه دې په دې له سره جهنم کې جمع وي له چې جهنم له بزي منافق هم جهنم راځي اذانه کې کافر هم وي دې منافق هم دې کافر پرامن باندې رضا ښکارا کړو او دا غیر پر سخت وای ذکر راځي منافق دې څوک عقیدای منافق هغه دې الذين تصاني تربصون لكم انتظار کوي پتا سبحانه فإن قال لكم فاتهم کوي تاسو لپاره کامیابی من الله دې خدای ترغنا غلبا نصرت او مال غنیمت تاسو ته ملو شي قالوا جو يا لم نكن معكم يا من ذا شرم الغير نو وان كان كوي للكافر كافر نو پر سب سره کامیابی او غلبا قالوا دې منافقان بولې لم نستحيز عليكم اي امن غالب نو پتا سبحانه زرو نو پتا سبحانه کبې اکه موږ مسلمانان سره ملګرتیا کړې وې نو موږ تر باندې زورور کېدلو او موږ د مسلمانان سره ملګرتیا ونه کړه او اوس هم غداري وکړه نو تاسو الف شولای خدا زمون په وجه الف شولای کنه علم نشه حفیظ علیکم ای امن غالب کی مغالب نو په تاسو باندې کړه د مسلمانان سره ملګرتیا کړې وې خو موږ اوس هم ملګرتیا ونه کړه په تاسو باندې موږ رحم وکړه دل سوزي وکړه یا علم نشه حفیظ علیکم مرنا کومل مومنین ای امون غالب نو ستاسو پرای باندې تاسو چې تسلیمي وو تاسو چې موږ مسلمانانو ته تسلیمي وو موږ د تاوی چې موږ تسلیمي ګر مړه د کسان غریب کمزوري خلک دي نو ستاسو پرای باندې موږ غالب نشو الله بنا غالب کوم علی رایکم موږ غالب نشو په تاسو باندې ستاسو پرای باندې ونام ناکو من المؤمنین او منگ تاسو مانا پلید مؤمنان نا منگ تاویلی منگ تاسو تاویلی چن مسلمانی گا ما ایمان مراولا دا مؤمنان ملگتیا منکا و تسلیم میگا ورطا ما دقا زمنگ دا احسان مانای دا بچاویلی دی منافقا یا دامت لدی اللہ منستحیز علیکم ایا منگ غالب چی دونا کچی دا مسلمان سر ملگری خو منگا او سر ملگری نشلو ونم ناکو من المومنین و تاسو می منع کرلی ده مسلمانانو ده زلطنا ده مسلمانانو ده غلبین تاسو چکا من محبوش شلی زمان کو وجه محبوش شلی مانا دا ونم ناکو من المومنین مقصد دا چه ندفع عنكم سولت المومنین ده مسلمانانو ده حملین تاسو من بچ کرلی ده مسلمانانو ده زورنا تاسو من بچ کرلی او من ده تا مخ او نیولا آزمان سے مسلمانان هم پشاوتن بول دا زمان گا احسان مانائی اللہ وی فاللہ وی احکم بینکم اللہ و فیصلہ وی کستاز بمیز کی پورز قیامت ولن یا جل اللہ و نجد زولی اللہ پاک کافران دو طرف مومنان باندی سبیل آحیل سے کامیابی یا حجت و دلیل یا پورز قیامت کی اللہ جل شان ہو مسلمان باندی دو کافر و حجت بیانی چلی گی پر آخرت کی اگر که دنیا که سنن سکر کلا زور ورشی او پا قیامت کی بیانشتا دا عام مفسرین دا دلیل کرزی پر یه خبر باندی که کافر تسلط تو دارنگی باچه دیشی کولی پو مسلمان ذکر خلافت و دی امامان دا پرشت اسلام دی و نام نا کمی داوشو و لن یه جلال دو احیث کلا نجی کرزوی اللہ پا آخرت کی یا پا دنیا کی غالب کی دوسرا پا دنیا کی خو مسلمانانو باندی کافر غالب دی نو څنګه الله وی چې موږ نه ګرځو لري کافرانو د پاره کوم نه باندې څه حجت او غلبه نو موږ به وایو چې غلبه په دې معنی سره چې مسلمانانو به خو دنیا د باسي او ختم کی ختمول دي شي څوک اگر کله څه نه څه شکاس ورکی به هو ختمول دي شي این نال منافقین یا کنان منافقان یو خادیون اللہ جو تگی که دا اللہ پاک سرا یا دا اللہ رسول سرا تقدیر مخی من دسل بکره کس سرے و اللہ خادیون اللہ بجولا سزا دا دیا خیدار دا چلوال باور کی و ایزا قامو کلا دا مسلمان دو کرکول دا پاچه و دریگی منزتا قامو کسالا جو و دریگی دیر چکندن سست پست کسالا منظر کسلان کسلان چمانو متساکل ملامات املا ماتشوی دا کسالا وصلى ولله لانهم لا يرجون لفعلها ثوابا فلا بتركها عقابا دغه په کول سره نیت د ثواب نشته په نه کول سره چې د عذاب یې نه نشته ځکه دا د مسلمانانو د یې نه دی یا کنه درېږي په دې شذور کته
نماز جبرتی خواندیم از دست خود کبغان زکر چی دن دا کسالا زکر دیدام کسالا ناراست ہے کسالا بلکل متساقل زان بانی و درون بوش کاری دیتا دا موز کول داشی بوش کاری توی چرتا دا پوری غار زما پا دی سر بانی پریوتی یورا اونا ناسا موز چی قیام خلق تا زان خود نکی یورا اونا خلق تا زان خی ولا یز کرون اللہ نیادی اللہ لر ایلا قلیلا مگر لگ لگ دا لگ ولی ذکر و طلب ویل اگر کدیر یوم اللہ نا قبل این خلق شو یا ذکر و طلب ویل چی دا خود خلق در یاد ویل نکی کنن کئی آچه پتی خوب یا نی آده کنن کارا یا دی چو وقتا بیا نی یا پا نفسلام چم لگ دی مزبزبی نا تل نا تل کلشوی دی بین زالتا دی پمیس کی یا متردد دی دی پمیس کی نا اخوا نا دی اخوا دی تا مزبزب وی زب بیا زب و تلوارو تاوی دفع کولو تاوی دیکاور کولو تاوی نو دا منافق دیکا کلی شوی دی تمانو دیخوا مسلمانانو دیلا دیکاور کڑی دی اخوا دی کافرانو لچوار کڑی دیکاور کڑی دی نو اخوا دی خوا دیکا کلی شوی دی دا مترددین اخی ما بین ذالک مفسر مانو دا سکریم لا اله اللہ نا دیخوا دی ولا اله اللہ نا اخوا دی نا دی خلق مسلمانان مل گره دی نا اخوال کافرانو سوچا مل گره دی کافرانو خالا برشی اغام اعتماد نکی بری منافق باندی او دی خلق مسلمانانو خالا راشی دیو خود خود اعتماد نکی نو چل نا تل کلی شوی شو کنی شو اخوال دی خواه چکم نینو شرل دی کنی دی متردد دی اخوال دی خواه ومن یز اللہ چالا را چالا بیلار کی حز کلبتو نینی اغر پارلار مندل یا ایوالا زنامن ای مسلمانان منی سی کافلان را دوستان غید مومنان نا ای ایرادا لری تاس چوب زوید اللہ دو پارپتاس بانی کارا خجیت او دلیل این المنافقین ایتنا منافقان چکم دی فیدار کلاس ولی من النار آخری طبقہ کی دید وور او طبقات تی وور او طبقو کی آخری طبقہ دا منافق دے کم منافق چکم منافق آخی دوی بی ایس کلا تب اونی نیدیو دو پارا کمکی مگر آل کسان چاو توبو باسی عمل صحیح کی بار تسمو باللہ منگولی اللہ قید اللہ پی دن بانی او اخلاسو کی پی دن کی خاص اللہ دو پارا فولای کنار مومنین دا خلق مسلمان عمل گریدی حضر دیوال بیکی اللہ مومنان ورلوی عجر عجر عظیم بور کی امام ابن قیم رحمت اللہ علیہ وی چه هر اغا خسلہ چه اللہ جل شانو پی امام بای مرتب کری تقریبا اغا سلو کری رسی وینشی نو دا یو خسلت چی دی کنا پیمان باری چکم ترلی اینو آغا دا دنیا و مافیحان دا گو رئی هر یو خسلت آچکم پر ایمان پوری اللہ ترلی یو دا گو نداشو عجر نظیم پیمان باری اللہ پکسر عجر عظیم ورکی آدا مخی کم ترور شبتو نا ذکر کر دا پارا دا توبہ استرو دا منافق کرن نیت دزر فرز دیوئی کنا تا بدان حضرات چکلوئی نیت کول دسو فرز دی نیت چلو قلب دیر چلو رسال خونه دیر کنش دیتا پخلو وی زره کی چلو نم نیتو که آتا خلوه تا راولی راول نیت عمل در زره دیر آتا خلوه لراولی دیر تا بیدا چه قولی وی خواه پا تلافظاتو که چه سرو در زن نجور کنی دیر تا چوی بیدا چه قولی وی آده کنگی درود تاش که درود تاش چشه دیر دانت چلو بلای والوابای والقحط والمرج والعلمی دا د پیغمبر سم په صفاتو کې دا ذکر کوي کنه چې ته درود تاج بدل دی کنه به دې دی شش تا درود تاج دی نو شته خو نه ویل نه په کار شي چې کلمات دي دا څه وایي بهر صورت دې د بیزاد قولیه وي ښا ادانګي کبایر یو سره ګناه کبیره باندې اخته ای هغه په قران نه پويږي آدارن کی بدعت عملی بانی اختی اغام پو قرآن بانی نپویگی سو حجاب شو شپاک شو کنا آدارن کی او سره چکم جنو سره پس غیر بانی اصرار کئی اصرار بی صغیر آدام سره نپویگی پو قرآن بانی دام چکم جنو نپویگی آدارن کی او سره توسر فیل مباحات کئی توسر فیل شیر آواج اگو توسر دی رجامات پر کم کی نتاز ما سره بزره دو شیر جمانی آخستی دوا سره دي مالټي اخستي دوا سره دي چرګ جن سره کلی اخستي او دوا سره دي چغني جوړ کړي او دوا سره دي چرګان دي حلال کړي نو ته دا وایي ته انسان دي تشي کم از کم ته انساني خو لږ لږ وخره تا نه نو توسل فی المباحات چې دومره ته وخري نو په ایمان وای په تراوی کې به ته په قران کې شي نو ستا په پزړه کې بیا د قران علم نه کوزيږي وګي شي ځان وګي کوتا نو بیا ته قران واورانو چې ته پوهې شي چې قران کې لزړ شته او که نشته ده ولی حجاب دیگه ندام سجی شو
حجاب دے دا هم حجاب دے یو سڑے بالکل غافل دے اغام سڑے غفلت والا اصحاب الغفلت چکم تا متغافلین اغام پا قرآن بانی نپویدی نو سار موزا پشمانی را پاسی دی بیا او دشو لی موزا هم دینا پا دشو او بیا چکم دینا نوار چرا اوکی نو بیا را پاسی دا نو دیتا چوی اصحاب الغفلت اصحاب الغفلت لسم حجاب دام دے چه او سڑے التزام ما لا یلزم کئی چکی التزام ما یو شیدر بانی شیران لازم نرے آتی پزان بانی خامخا لازم کی جگر زبر دا خامخا کوما التزام ما لا یلزم زکر من اصر اللہ امر مندوب امام ام تیمیر احمد رالی وی چاچه په یو غیر لازمی شی باندې التزامی کو نو پکا دا چې اسلامی حکومت اغلا سزا ورکی هغه څه ورکی سزا ورکی نو دا غلافونه دي سبب غلفن بل تولوا علیها بکفرهم فلا یؤمنون الا قلیلا ایمان نه وروړي مگر لږ خلک او دا څنګه پیدا کیه ناصر اربعو نه وای ښا څنګه ناصر نه څلور عناصرونه د الله شجاب پیدا کیږي یو عنصر نفس دی دویم عنصر شیطان دی او دریم عنصر خواهش پرستی ده چه شی ده؟ خواهش پرستی دریم عنصر څه؟ نو نفس شیطان او دارنګي خواهش پرستی محبت د دنیا دې څلور څیزونو د وجه نه د الله شجاب په سړی کې راځي او دا ټول په اهل کتاب ملایانو کې وو وابی کفرهم پس آباد دو کفر دوریو پس آباد دوی نادوریو پی بیماریم بانی بختان و نظیمات تهمت لوی و قول ایما دا خبر دو جو چه انا آداب ویلی جو انا قتلنا منگا وجل ده مسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ دو خدای رسول و ما قتلوه جو خو وجل نده و ما سلبوه نپسلائی کرده ولیکن شب بیها لهم لیکن گروڑی را استر شروع پوریو باندی شب بیها لهم ایو حواریو رسال اسلام اعلان کرده سو بای ما سر ملگر پ سو به چې ما سره په جنا کې ملګری نو زبا سوال وکم الله ته چې الله په غوږی تزما صورت ورکی زما صورت ورکی یو حواری را پاز یو نوجوان وای چې یا رسول الله زبا د قربانی ته تیاری ما اے د الله رسول الله دې قربانی ته تیاری وات هغه چې دې کنه د رسول اسلام په شکل کې شو الله پاک هغه ولکن شو به اللهم پوښښه ولیکن شبه لهم یا معنا دا چې داخلك دا کوم چې يهودو بني اسرائيل د اسلام سم دشمنانه د قتل په اړه نه وځي آل د جننه وته له اسلام بره ختلې وکنه هغه کوم نمائنده مې چې نن ایستلې واغه چې وروته وي چې نشته دا ته یې کنه په خپل هغه ونیو ایستې مړې ک ولیکن شبه دو باندې ګډوډي راغلي دا ګډوډي وین الله جنا کنا کسو جو اختلاف کړي په دې کې لافي شي کینو سم پښې کې دا غیر وژن مالو نشته دی په دې باندې ویل الا چې با ځان دي مگر اتباع د ګمان کوي اخر ګمان په سیر باندې داخل ما قتلوا یقین عاشر اسلام نه نه وژن دي خلق په یقین سره په دې کې هم شک دي پوه شي ته په زړه باندې سره نه کوي اسلام وجل باز وي جنا وجل نه دي باز وي چې وجل یو خو دې ورځ پوری مړو بیا پاتې دی یو بار خطر یو دا دې نظر یو سم دی وشتا خپل هم یقین نه لري دا ما قتلوه وجل نه دي اسلام سره را یقین یا دا مطلب دی و ما قتلوه رسول اسلام دې خلق نه دی وجل نو یقین یقینا تاسو ته مسلمانانو یقینو کې پر خبره یقینا یقین کول سره چې څنګه دی منډه دې ځوان دې بل رفع الله الیه بلکې پر تکړې الله جل شانه هغه لرا الیه ځان طرف ته بره متشابهات نه دي الیه ځان ته غوښتلې مطلب اسمان ته غوښتلې دی الله زړه ور د حکمتونو خان و ان من الکتاب نشته هیڅ سوال کتاب نه مگر ایمان دروړي پر رسول سم باندې بعد نزول یا ایمان دروړي پر محمد رسول الله باندې یا ایمان دروړي پر قران کریم باندې کلا قبل موت هي چې دا عیسی دا مړ نه ځن کدن په حالت کې و ایمان دروړي خدا له ایمان بیا په کار نه راځي یا قبل موت هي مسجد مر رسول اسلام نه چې کله راکوشي دنیا ته راشي په خپل نه بو یو نه پوي باندې هم نه پوي دا پته جاهل مرکه او دا دي جاهل مرکه بیا ځان ويوم القيامة يفرض كما تشبع عيسى عليه الصلاة والسلام تجيب عن الغوا سن بغواشي وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت انت رقيب عليهم درسي غوائي بوئي كنوال تب قيامت كيهم
فبظلم فسبب ظلم دا کسان چې یهودیان دي محرم کړو په دې باندې پاک پاک شیان چې حلال کړی شو دي لپاره و بسدهم عن سبیل الله کثیرا فسبب د بندولو د دې د خدای د لارې نه ډیر خلک او هغه ځما په سبب دا خستلو د دې سود لره او حال دا و کنه هم ان کړی شو دي سود فرینا معلومه دا چې دا سود چې دین دا وو په مذهب چې هم سود دا وو په دین کې هم حرام واقلیم ادارې کې منا کړو خوراک نه مال خلک لره په باطله طریقې سره باطله طریقې په دروغو دارنګي پرشوتونو دارنګي په تغییر ورکول د کتاب الله سره دا ټول څه دي باطله طریقه وانه واعدنا ما ترکه کاتنان لپاره د جنا صاحب لوی دردناک عذاب در دون که عذاب ماجود پر مقرر کرده ده دا زجر و وعید دا اشیاء دی کتاب و سوچه سوک داشی کارون که یا داشی خبری که اوز بشارت ته لیکن راسخون لیکن مضبوط و بلا خلق پریلم که من هم داری کتابنا او در این مومنان دامیانونا یومنون ایمان روڑی پر کتاب چنال کرشوی ده پتابانی و ما پر کتابون چنال کرشوی ده مسان مخ کی والمقیمین صلاة از صفت کما خلق لرا چطور که بشوالی که کموندونو کی و در این مندون لرا والمطنان دقا مومنان دی چه ورکون کی رزاکاتون دی یا والمقیمین دلتا کی اصل کی والمقیمون خدا بعض قرآتو کی چکدنو تغرا غلی ده ویسا و مقیمین تشو یو شویده یا مقیمین دا منصوب بالمنح ده زر منح وین دا خلقو چه چو گر منظورا که همیشه اخلاق و وقتونو سره موتون اتر جه مومنون بانده ورکون که ده زکاتونو گیو دارگی ایمان روڑون که پا اللہ بانیو پوره ده قیامت اولای که داخل چه پده سی پدرم تصیف تی زرده چه ورد بکدو لرالو یا اجرازیم بولا ورد دلتا اجرازیم راگه ایمان بانی تفریر که خواه ایمان بانی کم سفتونه چه تفریر کرده دی ایمان ایمان قیم رحمت الله علیه که الجواب الکافی که وی چه سو خسلتونه ای سل خسلتونه هر یو خسلت دنیا مافیانه غره ما تاست مخشو وی صداقت ده پیغمبر پو واقعا ذکر کول ده نورو پیغمبران سرا اینا اوحینا الیک دو خدا ویل کنا چه کتابانی چا واحی نده کرده اللہ وی چنان درو وی اینا اوحینا الیک یکنان ما تاس بانی واحی کرده تا بانی ما واحی کرده کما اوحینا لکن سنگ چه ما واحی کرده نوح علی صلات و اسلام بانی پیغمبران بانی داغی نرستو پیغمبر اسلام شروع کرده زکر چه یهود رو پیغمبر اسلام پیغمبری نمانلا نا اول اغا مقصودی پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغی پیغمبری زکر آوازی کرده دویم داری چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مقام و رتبه دیر او چطوا زکر پر کمال و رتبی پواجا بانی شروع ده محمد رسول اللہ نا بیاور پسی لکن دینا شروع پر ده نوح علیہ السلام نا زکر نوح علیہ السلام ده طول پیغمبران نا اولنی پیغمبر دی چه دنیا تا اللہ را لگلیو ده پار ده رد شرک ده رد تشوی پار امام بخاری چه کلا ده آیات شروع کی بیاوری چه ده زکر چه ده نوح علیہ السلام اولنی پیغمبر دنیا تلاغلی ده پار ده رد شرک ده اگر نمخی نور پیغمبران رو خود شرک لده نده کرده کارن الناس امتا واحدا ولی رد زکا نده کرده چه ضرورت نو رد کرده تازه اون نو شرک کارن الناس امتا واحدا فختلفو فبعث الله نبینا مبشرین و منذرین اختلاف پیدا کر سوک معاہد شو سوک مشرکان شو شرک و توحید کی اختلاف پیدا اللہ محل صلی اللہ علیہ وسلم نو اوحی نو ایدارم نورو کرم برام تا ما وحی کڑی دا داغی نرستو وحی امی کڑی و ابراهیم علیہ السلام تا اسماعیل علیہ السلام اصحاب یعقوب دور اسبادی نورو دو دا کرم برام تا ور اسبات یا نور داغی اگر نسو تا ریسا ایوب و یونس و حرون علیہ السلام و سلیمان و آتنا ما ورکر دو دا السلام تا زبور و رسولان ما را لگلی کرم برام نور قد قصص نام چې اکنا منگا غو داغو بیان تا تکڑی دا من قبل دا محکینا سورة جنرام کی ورسولان لن نقصص مالیکا او دیر پیغمبران آغا دی چه ماتا تلا تروس بیان دی کڑی داغو علم اللہ سر دی وکلم اللہ خبری کڑی واللہ مصالی صلی اللہ علیہ وسلم سر تکلیما بغید واسو واسیتا دا ملکنا خبری کول سر دیر پیغمبران دی چه مباشری نزیر ورکون کی منون کل را بیوائی رو کی نمانون کل را دا ولی ما یگلی دی ارسلنا رسولان اگلی میو پیغمبران سر پارا لی اللہ یکو نحیم ناشال اللہ دیر پارا چه پاچ نشی خلق دا پارا اللہ پا خدای بانی سبانا بعد بعد رسولی پس دا پیغمبران پیغمبران چه ما را ولی گل دو چوک خوبدا بانا نکی کن یا اللہ زدی خبر نو ما زدی چنو نو خبر اذا القي في افوج نو لاش کړی تر شوی دی شرک تو کنه او نو هغه سم په قوم کې دا شروع شو نو هغه سم په قوم کې څه شروع شو نو الله نو هغه سم راولې ده کنه چې دا مشرکان پوهه کړه
وات سوا یغوس یروق نصر دانیکان بندگان هغه چې کلم رشوي شیطان چې دین راغې دا وې تصویر جوړ کړي تصویر ور باندې جوړ کړ څو مده چې تیر شو چې حالت عام شو نو هغه شیطان به تر هغه چې دجو پرستی شروع کړي دا غیر مخې دا قاتی نه وي ټول خلک یو شان د موحدین سو زه دې چې دغه تاسو نه جوړ خا یو حضور نه جوړې مسا او تاسو مې ونیو کوي دا چټه زو سخت نه جوړایم دا سینه مې بالکل باندې دراو کې جوړه سینه ده او دې سخت جوړه دي او بل دا چې دې چټو نه زغ نه دي ما تاسو ته سوال کړو یو یو قسم درخواست وکړو چې کوم د دې موضوع سره تعلق لري کنه دا هغه چټو نه لري دي زه ټول روزګار نه ما چې د تګنان کې متاسې یو ورځ راځي تماشې د پاره راځي چټو نه لري دي زما دا غزما شاګردان سره کار دي چا ونه اخر پوری ناس کې وفادار شاګردان تاسو ټوکی کوي او راغلی استه زما سره یو ورځ راځي او بیا ناراضه شاګردان دې دی دا نشته پوه شي انجکشن وهلو سره روزه ما چیږي او کنه تاسو بر خبر نه ما چیږي او کنه ما چیږي تاسو کوه دا ته مو چم غوښته کنه په دې کار کې نشته شیر مستی سے اپوشتا تو نو سکنی خلاص شما وابو تکینا ویخا اللہ منگو تاسو کلک استاسو خیالی منگو ایو کنی یو لات سلیر زرات سکم اتسز یادی رمبران ویو کنو ویو زکا یقینی سعی روایاتو کی دانشتا دا هیچ سبود نشتا دے چی دا پیانبرانو تعداد سمرا دے خو بعد روایاتو زعیفو کی داشتے چی یو لات سلیر زرات یو لاکا چلیلی زرا او بعض روایت کرا دی دو لاکا چلیلی زرا او بعض دو لاکا پوری هم راگ دی زکر پا نبراس کرا خبرشتا چکر تعداد یو اللہ تمالون دی چه سمر دی شرع قید چون تاسویل دی تعداد یو اللہ تمالون دی چه سمر دی زکر پیان براسم تا قرآن کی اللہ وی چه من امان قصص نالیکا و من امان لام نقصص عدل تان داوی چه و رسولان کر قصص نام علیکا من قبل و رسولان لام نقصص هم علیکا و معلوم دا چه پیان براسات و اسلام تان باز پتا نیشت دی دسی پیان براسات زکر زمانگ شک پدی کری چه کریش کمی نو کریش زی زیادی نو چکا یا کم یا زیاد چې څومره پیغمبران دنیا ته راغلي په ټولو باندې زمونږ استاد سره ایمان دی نو یا لټاینا او تاین د پیغمبرانو موجود مقصود پیغمبران دي چې دوی شته یا پنځه شته پوری نور علاوه دا غوښنه نور مونږ ته پته نه لګي یا بعض بعض حدیث کتابونه کې هم ذکر دي دا ولی ما پیغمبران نو لګل الله دې لپاره چې د جو باندې ختم شي باندې ورکشي بعد رسول ادا بوي چې کله جهنميان جهنم ته ورزول شي نو دا کاوه کې بوي الله په وبته پوزي کې علم یاد چې کوم نذیر تاسو ته روان کینو درغلې قالوا بلا قد جاء اقرار بو کې دغه کې قد جاء انا نذیر فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء وی بکنه سورت ملکی سورت تبارک اللہ زکی براشی حجتن وعد رسولا دیر پارا چه حجت پادنشی سورت تاها یو سلو چلو درش سورت قصص ور چلی وقتن نمبر کی هم دا مضمون ده چه قرآن وی اللہ وی ولی ما پیغمبران راستولی دی دیر پارا چه سبا داونه وی لولا ارسلت ایلینا رسولا خنت تبی آیاتی کا من قبل ان نزل و نخزا یا الله په کتاب پیغمبران ولې راونه لګل من بس تا آیتونو ته به دایې کړې وې الله چې دامه ته ولې غوس باندې کنه الله اکبر لکن الله یشهدو لیکن الله گواه دی ما کیا غایا سره تعلق لري مخ یسن کاه کتاب ان تنزل علی کتاب من السماء د دې په رات کې الله وایي ک یهود ک ستا رسالت باندې او کنه باندې زه گواهی ما ستا پر رسالت ستا په پیغمبري زه گواهی ما پسته ملائک گواه دي اسمان کې ټول ک سو باندې او کنه باندې زمونږه څه الله وایي ک ستا رسالت سو باندې او کنه باندې زمونږ څه پروا ده وایي زه دلته گواهی کوم لکن الله یشهد لیکن الله گواه دی بما پا کتاب باندې نازل کړي پتا باندې انزلہ بعلمہ نازل کړي دی قران لرا پختل علم سرا یا نازل کړي متلبس دی الله په علم یا الله جل شان قران چې نازل کړي نو په دې چې محمد رسول الله د الله د رسالت او د وحی او د قران دی انزلہ بعلمہ ملائکه هم گواه چې ترشتنی پیغمبري خو بس ته الله جل شان او په گواهی کې وکفا بالله شهیدا وکفا بالله وکیلا وکفا بالله حسیبا نا اللہ وی زبا سیم کرن
یقینا کسان چې کافران دي وسدو باندې د الله د دین نه د الله د قران نه یقینا داخله گمراه دي پدې لري گمراهی سره ان الذين یقینا کسان چې کافران دي زیدان او نادر کفر کوي او ظلم کوي ظلم مطلب معاصی سره کفر پر عقائد وي لم یکن الله لیاخر لهم نه دی الله جل شانه هیڅ کله جل رب بخون کې نه بلار کې اوتا اسلام لار د جنت لار مگر او بخې اوتا طریقه د جهنم همیشه به پدې کې همیشه وکانه ذالک الله یسر ادا کار په دې باندې ډیر آسان دی بیا د پیغمبر صداقت ته یا ایها الناس اے دنیا والو قد جاءکم یقینا دغه تاسو ته پیغمبر د پاره دې زار حق می ربی او نقدای رو خانه فامنو ایمان وروړي او قصو کې دا خبر چې تاسو پر وګره دي خیر لکم اے فقصدو خیر لکم و ان تکفروا ک تاسو کفر وکي یقینا د خدای په اختیار کې تاسو مانو کې او قسم غږي الله څخه پروا لري تاسو په ایمان وکانا الله دی الله تعالی من پوهه حکیم او د حکمتونو خاوند الله پوهیږي او د حکمتونو خاوند دی یا اهل الكتاب اے د کتاب خاوندانو اے ملایانو لا تغلو فی دینکم پا دین کی زیادت و کمت مکوئی لا تغلو اے لا تبتدیو فی دینکم لا تغلو غلو مکوئی غلو تتوئی زیادتوالی توئی پا دین کی دین کامل لے دین مکمل لے کمان و کیفان و اینن و مطاعن نتر پا دین کی تمکوئی کموت و زیادت مکوئی لا تغلو اے لا تبتدیو فی دینکم بس دین کی با زیادت دین کی با نوی طریقہ دو زان نه جوڑائی د دین دو پارا نوی کمیت و مقدار با نه پیدا کئی د دین دو پارا نوی وقت با نتاکی د دین دو پارا نوی زی با نتاکی شاریو چی کم زی کی دو منزر حکم کڑی آلتا با منز کی گی آ شاریو چی پا کم زی کی با منز کی گی آلتا با نکی گی شاریو چی پا کم وقت کی بنتا گی چی روجا ونی سی ناغال کی با روجا نیسو آ شاریو چی کم وقت کی چی روجا دن ننی ولو حکم کڑی آغا با ننی سو پوشوی شاریو چی کم کیفیت منتا تا کلی جس ناغا کیفیت سرو کئی نا کیفیت بئی شاریو چی سمر مقدار منتا خودلی اقا مقدار بئی مقدار چی با زیادہ نکو پا کیف چی با زیادہ نکو پا زمانہ کی با تغیر نراولو پا مکان کی با تغیر نراولو اکا دیت سالو کی وشی کی دی تغیر راوستن غالی لا تغلو فی دینکم غلو با نکوی پا دین کی اکا وجی کڑا بیل فرض وار تغیر نو بیاسی یارا تا تا چه تاپا لگی تابانی دا غالی تاپا لگی لا عزیت و رشیدی لا تغلو فی دینکم ته نوی که زوری ته زوری که نوی زما پشاده دانو که ده دو کالیم اوز نه نیم لکلی شده بکی گی خیری ته لکه پاوسلا قرآن وارا اول ناخره پوری انشاءالله عقاید باسا روان ده سر مکی سورت دلتا خواستی انقلابی سورتو ندی دلتا خود جنگ خبره ده پر حربی جنگ پر حالت کی چکنن هنگامی حالاتی وی سره تنا دلتا نجوری گی ایمرجنسی سورتو ندی ده ده کل سری سن کم سورتو ندی ده ایمرجنسی سورتو ندی ما سره بانگامی حالاتی دلتا سره دلتا نجوری گی مسائل عقایدو تا عقایدو باز برای سورتی مکی سورتو ندی اوز پرشی نرا بشی که خیلی ایت فراوا مکو اپریشن دلکی قرآن د مرضی اپریشن څوک کوي د الله قران ته یقین په خدای په دشه چې په قران دی چې سم د دې مرضونو څوک کوي الا جړو باسي جړدا اپریشن به وکړي پروا نه کوي لا تغلو فی دینکم دین کې وغلو نه کوي ها ولا تقولوا انما كاي په خدای باندې مگر حق خبره انما اني په خدای باندې ستایل نشتی الله دې شي دا درو مو وای په خدای ا ته چې الله په مونته وی چې بلې چا خبره مې معنی ما شو دا رسول الله دا درو غلی وای الله په کله کې وی چې رسول الله او دې په کې امر معنی ولا تقول الله الا الحق مسیح چې کوم عیسا ابن مریم رسول الله د خدای الله پیغمبر او کلمته د الله په حکم د کوم سره پیدا شو او د الله د جن خدمتګار او د کلمې توحید خدمتګار او مخکې نو ته چې کوم نو ټول پیغمبرانو ته ما دغه بشاره د زیره ورکړو د کلمې وجه تسنیم درې مسویلو او کاو زویو د کلمې د کون د مریم ته دغه د پلا رغه ما پیدا کړې په لفظ کون فیا کون سره وروح منه دا روح دې مهرباني ده رحمت دې د الله د طرفنا روح الله جل شانول روح ورکړي آیا روح الله دې او نسبت د روح الله ته کیږي شرافتن او تعظیمنا من هو د خدای طرفنا اضافه تشریفی دې ته تعظیمی وای نه شي من هو ایمن ته بزیاده من سره
تبين زيادة من لهذا رسالة صلى الله عليه وسلم دا الله وي جزء ده دا الياذ بالله سيان دا وي تشي ده دا الله جزء ده اغا امام واقدي سرا يو نصراني تغا جمعنا طبيع مناظره ونا اغا خياسه ده سورة جاسية كي رضي الله اسمانونا پیدا کري زمكي پیدا کري جميعا منه نو اسمان هم دا خدای جزء زمك هم دا خدای جزء طول مخلوق دا خدای جزء سورة رسالة سم تخصیص بیاد کم زينا ناغه فابو هتال لذي كفر مكاتر سشو شرمندش چپ چاپ پادشو نو دلتا منو حدو کشکی کنا دا پارا دا تبعیز آده جزیات خب منو حو چکن دا کرازی نو دا دا تبعیز دا پارا نی اکثر خب کل کل دا تشریف دا پارا نیس با دا غطوشی دا خدای دا طرح نگه مطلب سر اللہ جل شانو بغیر دا پلار پیدا کرده وزک دا غیر دیو شرافت دا پارا دا خبرو فآمنو باللہ پس ایمان روڑی تاس پا اللہ باندی و رسولی پا پیغمبرانو باندی و لا تقولو دامو و ایر سیانو چا اللہ و خدایان سری خدایان دریدی یو اللہ دے بل عیسا دے بل مریم دے انتہو منشی دا تسلیسنا او قصو که دا خیر خبری غور خبری چرا توحید دے اللہ یو بنے او دریدی مو او دا درې دی ویل ستاسو پر حلاکت او تبایدا الله یو دی ویل ستاسو پر زریاد نجات دی ستاسو پر غره دی انما الله یکنا الله چې الله ما عید مددگار ایک یو دی الله چې الله کارساز دی خو ایک یو ذات دی الله چې الله نظر اندر کول والا د چانه نظر د خپل کوم کې څوک دی الله دی او په نظر کې اثر اچول والا الله دی او د نظر د پاره چې کوم علاج خودلو والا الله دې په واسطه پیغمبر سره مونږ ته خودلې دې څنګه خودلې دې مزنا دعاګانې وایې بسم الله الا الله زور ما دې شي زور کم شي دوه خو ما شاء الله وایې بس الله سره نظر باندې کی او نظر کې اثر شته او ته چې کله نظر شوي دا علاج یا مزن خیر رسې علاج بیا کوخه انما الله الا واحد او چې الله لره دې خبر نه الله پاک دې چې د پاره نه ای باندې راشي لهو د خدای په وکړي خلقان پیدا کول جام الله دې بچي دم د الله دې بندګي باندې یو الله کوي ما فی سماج سچ اسمانو کې دې کوم ما کېږي وکفا بالله وکیلا بس دې الله جل شانه په تصرف او واقدارې کې الله متصرف دې واقدار دې بس بل چا ضرورت نشته اوس دې خدای دا وایي چې عیسی اسلام سره خدای دې الله یعز بالله څه دا وایي د خدای دا وایي کنه او الله دا غیرت کوي لن یستم کفل مسیحو ایس کلب باب نگانی عیسی علیہ السلام ایس کلب بد نگانی عیسی علیہ السلام لن یستم کفا بد گنل باب گنل بد گنل باب گنل کنا نه باب گنی او نه بد گنی چوک عیسی علیہ السلام دری خبری نا چیشی بنده داللہ داللہ پو بندگی کی دی باک نگانی پو بندگی کی بطت سو نگانی باک نکے شرمی کی بنا مانو دارشوا ولل ملائکۃ المقربون ناغه ملائکۃ الله تعالی ذکر شوی دی و من یا سنچپ چا چه د الله بندگی تا بد بنا او ویاست بیر او مشروټی وکړه زر دې چې راجا مک به کې الله جل را ځان طرف ته ټول زما خپل برازي بل تر چې ته تلې نشی خلاصې دې نشی د الله بندگی د الله عبادت بد غنلم کفر دی مسلې ته وښه شیخا د الله بندگی تا بد نظر کولم سره کفر دې الله دین ته بد ویلم کفر دې او ځان سپک غنل یعنی ځان ته اوچت غنل او دین ته سپک نظر کولم څه شي کفر دې زه لوی سړی ما لوی سړی او څنګه د غشړی پیسې لازم کوم یستبر مستكبر دې دا سړی دې یا یو سړی تا ته اجازه ده الله په شریعت باندې فیصله وکړه د الله په شریعت فیصله وکړه دا غوې ګره شریعت لا څه ته وایي شریعت می بدی شي الله یعز بالله کدا خبره چا وکړه نو سړی عوام کافر دی او یا که چا ورته وایي شریعت وکړه هغه شریعت دل نه کومه شریعت کولو کې دې ته ځان یو قسم سپخ کاری او دې ځان اوچت غني دا غینا عوام کافر دی پس یحشرهم الیه جميعا خبر باندې پوه شو کنه مقصد دا جزما چې څوک دین ته سپک نظر کوي شریعت ته چې څوک سپک نظر کوي هغه سره هغه کافر دی هغه کافر دی یې راو په دې درګه یو بل څه نشته وایي او ځان دې باندې پاتې وګاري د کوپر دې ما سره باندې چې کوم راځه اسې پاتشا مې د کوپر پاتوا کوي باز وایي کنه وایي هاي اکثر دې دا شی وایي چې دا څنګه چې کومه درځي چې ټول مسلمانانی کافر کړو یا سیاست ساتي غا
قرآن چه چاہتا کافر ہوئی اغا مسلمان کولی نشو اغا منگا مسلمانان اولی نشو او کم چه دا اللہ قرآن ہوتا مسلمان ہوئی اغا تا کافر ہوئی کفر دے دا اللہ پا کتاب کی چه مسلمان دے اغا تا کافر ہوئی کفر دے دا اللہ پا کتاب کی چه اوسرے کافری اغا تا مسلمان ہوئی کفر دے اس پرشے پا خبر دا اللہ کتاب کی چاہتا کافر ہوئی اغا تا چه سرے مسلمان ہوئی کفر دے او یو سرے چه دا اللہ پا کتاب کی مسلمان ہوئی اغا تا چوئے اغا تا چوئے من قال لی اخیه چاچی یو مسلمان تا ورور تا کافر ویلی فقد با به احدهما دا کلمه دا کفر با پدی دو کی یو کی بنا نوزی کنا کارا کی محل وقا آغا با کافری که محل نو بیت ترا گردی زکا نو مسلمان تا کافر ویلو سرا نو سرے پخپل سکی گی کافر دی خب نو خب اوصاف سرا کنا ثابت ہو یو سرے و نو من آخر با یو سرے و نو من آخر ما نو ولی چې غیبت را نشی کنه ویلا کوي په دې درس کې غیبتونه کی د فاسق فاجر غیبت کول غیبت ناروا نه دی دا غیبت نه دی کنه دا عین چې کوم جن خلق یو ولدی من الدین کشف العیب عن کل کاذب وان کل بجوین تابع المصائب الله الله رجال المسلمون له قدمت سوامع دین الله من کل جانب یو سره زمنده یو ملګری ورته ویلې چې لکه د الله قران معنا د الله دین او شریعت معنا اغه استا قران په دې شي کې کېدم الله یعوذ بالله نو دغه خلق ته خلق مسلمان ویلې شي ها مسلمان ته ویلې شي سوچا کافر دغه سره یې پوښ ویاستکبیر پوښ دا سره ترې اجي څه وو پکې دې دا سره ترې ما یې څه پیژنې نو ته معلوم دی پرسال سامان څو قسمه کافر دي نو څه وایي څو قسمه کافر دي او کنه نه یا سان کې فال مسیح هو په یوه نشي اوس زمانہ کې ټول کافر دي او په خو نه خبر نه ما هاي ا قسمه نه را بشي کنه په خپل شان ته درې قسمه دي کنه څو قسمه دي درې قسمه شان دي مالکانی او توي يعقوب او توي نستوري او توي دا درې وړه فرقې پرې سيانو کې دي او دا ټول سري یو وړه له ورته د خدای زوی وي بل نه دغه څنګه خدای وي بل نه دغه دریم خدای دی وي دریو کې دریم دی نو درې وړه کافر شو کنه دا وړه وړه يهود سره سري کافر دي هغه ته څنګه ولا د زنا وي زړه څنګه ته وي ولا د زنا وي ځکه هغه کافر دي پوښې عوام سری کافر دي او مشرکان خو دي کافر پینځه شو مجوسه منکر شپږ شو او هندوانا منکر وو شو چینیانا منکر هاي دا وځو څو قسمه کافر دي دنیا کې چې څومره کافران دي ټول پیسې سم باندې کافر دي او اوس پوښې هر کافر چې محمد رسول الله نه انکار کوي هغه د اسلام سره نه سره منکر دي او څوک چې محمد رسول الله مانی ټول پیغمبران مانی او چا چې محمد رسول الله انکار کړی دی که دهری دی که کمونیست او که مشرک دی که يهودي او که نصراني په سزا ده شي نو ټول پیغمبر اسلام هم سړي کافر دي او کفر نو ملت واحده کفر بیا یو ډله هغه ته بیا تقسیم اولې نه شو بیا ښه بیا خپل کور کې دا شپږ قسم دي نور اسلام څو قسم دي شپږ قسم دي یو قسم دا بتری کوي دریم تا جاسلیق وی دریم تا سکوف وی دریم چلورم تا چکنو شماس وی آم متران ورطا وی آم دا چکنو سره حماس ورطا وی پوشوی دا چور دلی شوی شپاک دل پدی کری آزمت درس اقسام دی ایسو قسم کاتر دی محل تاوی چه دغشی اقسام دی نو لن یستن کفل مسیحو ان یکون عبد لله ولا ملائکت المقربون و من یستن کف چه چه دغشان دا باکو بنا دا اللہ دا عبادتنا یا چه دنو دا تکب این بدو کرن دا اللہ عبادت بندگی کیا شرم کو دا اللہ دا بندگی نا او مشروطی وکڑا زر دی اللہ برا جمع کیا گا آغا طرف تا طولا پس آقا سان جو ایمان روڑی امان صالح کرد زر دی پرا بوار کیا جنون دا گو ویزید و من فضلی زیاد بے کی اللہ جل شرم دخل میرا بانینا و هم اللہ دینا پس آقا سان چی استن کبو اگو بد گنلی دا اللہ بندگی او دارگی چی اندین مشروع چکڑی دا اللہ دا بندگی نا ویوازی بهم عذاب باوئی که اغلر عذاب انا لیم عذاب لئی عذاب دردناک اغا چنائی کل عذاب رازیم نا او کل عذاب علیم انا مولیم دردون کی عذاب
ولا يجدون لهم بنين يعبدون پر من دون الله غير الله ولي اندوس ولا نصرن اندادي يا ايها الناس صدقت القران ودارين پیغمبر اي خلقو جي تذكير طالان کي يا ايها الناس اي خلقو كرجاكم يتنن غلتا برهان برهان من ربكم دليل وحجت استاسو دخلاصي د پاره يا استاسو د تبايه د پاره برهان من ربكم کتد محمد رسول الله تابیداری دی وکړه نخلاص بشی تی او کتابیداری دی وکړه مغرب بشی برهان دلیل حجت محمد رسول الله دی وانزلنا الیکم ما نلکړه تاسو ته نور مبینا رڼا کرا برهان محمد رسول الله ذکر هر خبره هر چې د پیغمبر سند برهان دی او حجت دی زلو ته څولې برهان وانزلنا اليكم نورا مبينا نازل که پتا سبحان دي نور رڼا کارا قران دي يا تخپل پیغمبر اسلام و سلام ما اولي ګر رڼا کارا نيتلا پدوار باندې نور کیږي ها قران نور دي خلق ته دين خي داري محمد رسول الله نور دي وحي پاغره غلي دي دنیا کی رڼا خو دري د خلق ته پس هر کسان چې وي مان وړي بالله په خدای باندې وره تسمو منګلي لګولي د الله په جن باندې سر داخل بکی دل را تخپل مهرباني کی او فضل چویا دي ملي لار بو کې دي خلق لرا الیه خدای طرف ته جنت طرف ته قران طرف ته صراط مستقيم اخري صورت مربوط د مقبره سره وا سره يستفتونك تپوس کې تان داخل په بارد کلاله کی قل و الله يفتيكم الله به جواب درکړي دي په بارد کلاله کی کلاله مم مسويرو من لا اصل له ولا فرع نه اصل بنا فرع نه پلار نه زوي اني مرون یو سړی هلاک مرشو ليس له ولا دنيا له لپاره بچي ولا هو ستون دغه خور وي فلا حادث ما تر کال پانی مغري چې دې پرېږي نو هغه کم خور ده کم خور ده هغه خور اخیافي مکی تر شوی دی او اخیافی رورا مکی تر شوی اخو سلوس و کنا او اوم شرکا فی سلوس ویلو دا آیانی و اللہ تی مراد دی یا آیانی دی یا اللہ تی دی آیانی چاہتا وی سکه و رورا خور سکه چه مور پلاری ہووی او اللہ تی صرف پلاری ہووی نو دا بیا دی تشکیس را تقسیم دی ترکا فلا ها دی خور دا پارا نیس پا ما ترکا نیم اگا چی دی پریخی دی و هوا دا روری یری سوا میراس روری دا دی جنائی دا دی خور این لم یکل لها کنوی دا دی خور دا پارا بچی فا این کانتا کوی دا دوا جنکی دوا فلا هما دی دوارو دا پارا دا دی رور پا میراسا کی سلسانی دریو کی دوا دی دریو کی دوا حسدی دریو رو پوکی دوارو پیدا چاشوی دا دی خویندو نماده ما ترکه چې دې پریږي وایل کانو کوي دا میراث وډونکې یو وطن سرونه دي رجالن سړي او څه څه شي دي خزي جناکې دي نو څه به فلي زکري مثل هجر حسين په خیافي کې دا نه وغا خیافي کې څو ها مساویانه مساویانه تقسیمو عدالت چې جایا نه الله چې دي په دې وجه باندې هغه پرسته لي زکري مثل هجر حسين دي الف دعا برخوری جنیب ایوا برخوری یو بیون اللہ لکم ان تزلو بیانی اللہ جلشانو تاس صدا حکمنا دیر پاچ گمرا نشی لی اللہ تزلو کراہیت ان تزلو بیانی اللہ جلشانو تاس صدا کنتا طریقہ دو گمرای ہم دیتا بیانی چیزان چیو ساتی ان تزلو یو مانا دا ہم نگا دو گمرای لاری ہم دیتا خیچ دا اوران لارا دا گورا پدی لارا مزا تبا نشی گمرا نشی ڈاکٹران خورا سری لارشی غړ غړ ډاکټرانی کنه د مرض د علاج لپاره نو هغه دوايي هم درکې او پس د دوايي نه تا علاج هم خوې پریز هم ته خوې پلانی د شیان نه بازار ساتي ګورغه دغه دی وخه ورته تک دواره تمري او بیا دا دوايي ګور اثر نه کوي وای کنه وای د خدای قران هم علاج دی کنه شفا دی کنه دی د ګمړای لارې هم ته خو دلې دي او دارنګ د هدار لارې هم ته خو دلې دي د جهنم لارې هم ته خودلی کپدی لار لاری نو جہنم تبو رسیگی او کپدی سید لار لاری نو جنت تبو رسیگی اوستا خوخ دنو که جنتی چیگی و جہنمی کیگی نوستا خوخ دنوی واللہو بکلی شیر علیم اللہ پاک پا اصبانی علیم دیا